د ملکن ټي وي ګران او قدرمنو کتونکو د شيري ټول کې سره یو ځل بیا ستاسو کوربا صابر اجازي ستاسو په درانه خدمت کې حاضر دی. په نننۍ شيري ټولګه کې به مونږ د ملکن د سیمې د یو فعال ادبي تنظیم ملکن ادبي سنگر درګي د یوې شوې مشاعرې پروګرام تاسو ته وړاندې کوو. زمونږ ټول کتونکو ته درخواست دی چې چرته هم داسې ادبي پروګرامونه کیږي مشاعرې کیږي نو هغې ته پکار دی چې د هغې تصویرونه د هغې ویډیوز مونږ ته رالیږي او هم په دې پروګرام کې به مونږ انشاءالله تعالی د هغې دغه په ویډیوګانې د هغې دغه مشاعرې مونږ به نشر کوو. نننی پروګرام هم د دغه سلسلې یو کړی ده. راځئ چې د دې خوندورې مشاعرې نه مزه واخلو. د زړه پلوي پښتونستان کې هنګامه ہنگامہ ساتما پہنگامو کے تکس روینا تو دا ساتما دزڑ پلوی پختونستان کے ہنگامہ ہنگامہ ساتما پہنگامو کے تکس روینا تو دا ساتما آئینے کلا کلا ستر کوا مات بشے آئینے کلا کلا ستر کوا مات بشے آئینی کلا کلا مخ پٹوا مات بشی آئینی کلا کلا مخ پٹوا مات بشی زپ وجدان کے دخپل زانا ہم پرد پرد ساتما پہنگا مو کے تکس روینا تو دا ساتما خبرستا لڑیر ناز کور پکور خورشوا خبرستا لڑیر ناز کور پکور خورشوا خبر استا لډیر ناز کور په کور خورشوا نن خو به مې خوخه د دې زړه کوي او نن خو به جانانه دلته شپه کوي. ما درته اظهار د مینې کړی دی ما درته اظهار د مینې کړی دی او خوخه دې اوس خپله ده چې څه کوي. ما درته اظهار د مینې کړی دی او خوخه دې اوس خپله ده چې څه کوي. او چا چې بې اسرې دغسې پرېښی یم چاچ بیا سری دغه سی پریخ یم وای نن هغه ولې نشکوي چاچ بیا سری دغه سی پریخ یم وای نن هغه ولې نشکوي زره سرو شوندو د خندا قائل یم نچې د ویره وا ویلا قائل یم زړه با د هر چا پسینه کې ویخو زه د مین زړګي درزا قائل یم چې زه د ورکلمه لخپل زانه په هجر سوی د جړا قائل یم چې د درمل د روح د زخم وکړي بس د یو داسې مسیحا قائل یم یم د انسان په مینه مس قلندر یم د انسان په مینه مس قلندر نه د جزا او نه سزا قائل یم دا ځینې خلک چې دنیا کې وینم دا ځینې خلک چې دنیا کې وینم بیا د شیطان غیرت انا قائل یم یوازې ژوند په ثواب نه تیریږي یوازې ژوند په ثواب نه تیریږي په ژوند کې ځکه د ګناه قائل یم سمستاو سم خپل سخته سمستاو سم خپل سخته زما خو ژوند دې مکمل سخته لا خو مې یو پر هر ورغلی نه وي لا خو مې یو پر هر ورغلی نه وي دا رسېدلې وي بیا بله سخته یو بله قطعه ده چې ما له د څه په ژوند خواږه را کړي منظور صاحب ما له د څه په ژوند خواږه را کړي ما نه د ټول د ژوند خواږه اغستې او بیا چې زما لاسته را پرېوتې پوخ بیا چې زما لاسته را پرېوتې پوخ لاس چې رقیب درنه پاخه اغستې بیا چې زما لاس ته را پرېوتې پوخ لاس چې رقیب درنه پاخه اغستې امن وتړه د زړه په دروازو کې پردې د امن وتړه د زړه په دروازو کې او بې درېغه بلاګانې دي د وخت په تورو شپو کې پردې د امن وتړه د زړه په دروازو کې بې درېغه بلاګانې دي د وخت په تورو شپو کې اوبه د زړه د زخم مې د سر نه پورته واوړي اوبه د زړه د زخم مې د سر نه پورته واوړي خو څاڅکی څاڅکی وچ شي د ننه په لیمو کې او وخت وخت داسې بې څوکه د حالاتو شپې ته راوړم وخت وخت داسې بې څوکه د حالاتو شپې ته راوړم چېرته کې چې ورکه شي تیاره هم په تیارو کې مننه جی او لار د انتظار مې په یو حال کې پرېښې نه وه لار د انتظار مې په یو حال کې پرېښې نه وه
ویخ بدرته ناسوم چې برالی په ودو کې او د مینې په مزار د ملنګۍ بلا مزه وه د مینې په مزار د ملنګۍ بلا مزه وه وینې د زړګي مې بلولې په ډیوو کې ښکلی ښکاري ښکلی ښکاري لیونی رنګ ښکلی ښکاري ښکلی ښکاري لیونی رنګ دا چې مخکې د نن راغلو د ځوانۍ رنګ او نن انداز دې بدل شوی معلومیږي نن انداز دې بدل شوی معلومیږي نن د سترګو کې ورک شوی پرونی رنګ او راپسې د کلي خلک وروستو خاندي راپسې د کلي خلک وروستو خاندي لګولې دلته نشو د خوارۍ رنګ او اسې لاس خوم زما منیسه طبیبه اسې لاس خوم زما منیسه طبیبه کړو مې زیړه د بل وطن مسافرۍ رنګ شوګیره شپه شي ستا په خیال په ملګرتیا راسره ما یادوي که نه ستا مل به وي سودا راسره شوګیره شپه شي ستا په خیال په ملګرتیا راسره ما یادوي که نه ستا مل به وي سودا راسره راشه یو ځای د شوګیرې نه چې خوندونه واخلو نغمې د ژوند چې په سحر خورې کړو د محبت د رنګه ژوند له چې رنګونه واخلو نغمې د ژوند چې په سحر خورې کړو چې ستا راسره مینه د زړګي ده او که نه ده چې دا خبره یاره حقیقي ده او که نه ده چې ستا راسره مینه د زړګي ده او که نه ده چې دا خبره یاره حقیقي ده او که نه ده منمه ته حسینه یې ښایسته یې محبوبې خو منمه ته حسینه یې ښایسته یې محبوبې خو زما دا مینه هم سمثالی ده او که نه ده مننه منمه ته حسینه یې ښایسته یې محبوبې خو زما دا مینه هم سمثالی ده او که نه ده او پخله دې راته یو سوي په زړه دې راته بل سا پخله دې راته یو سوي په زړه دې راته بل سا زه ته وایه جانانه دورنګي ده او که نه ده بیا هنګامه بیا تماشه جوړه کړه بیا هنګامه بیا تماشه جوړه کړه او د انقلاب یو نغمه جوړه کړه رقیبه داسې مې رسوا کمینه رقیبه داسې مې رسوا کمینه او کلکه مې یار سره رشته جوړه کړه او مودې مې وشوې چې دا لار ساتمه مودی می وشوی چې دا لار ساتمه او راپې خو کا سبانه جوړه کا او نن ما زیګر خو غیر غماز وسېزه نن ما زیګر خو غیر غماز وسېزه سلامه س اندازه جوړه کا او د زړه درزا دی د قابو نوزی د زړه درزا دی د قابو نوزی راز ښکار کا سلسله جوړه کا او چې په دشمن می زلزله راولي چې په دشمن می زلزله راولي شاعر داسې ترانه جوړه کا او سپرلی چې غیږ لې د میل راځي مقتدا سپرلی چې غیږ لې د میل راځي یادانه داسې باغیچه جوړه کا ډیر مننه حجرشته نه رباب منګی او نه هغه یاران شته زمونږ پسې هم نه پوټې ارمان او نه خفګان شته او پخوا چرته په غرونو کې لیوان او شرمخان وو پخوا چرته په غرونو کې لیوان او شرمخان وو خو نن سبا ښارونو کې لیوان او شرمخان شته نه کټ او نه پوزې لرم نه انچ ځمکه خپله نه کټ او نه پوزې لرم نه انچ ځمکه خپله خو په سر مې د خپلې برخې څومره لوی اسمان شته او په دې ګرانه ګرانۍ کې چې هر څه د نر هوتي په دې ګرانه ګرانۍ کې چې هر څه د نر هوتي زما پکې بیا هم د خدای شکر دی جانان شته په دې ګرانه ګرانۍ کې چې هر څه د نر هوتي زما پکې بیا هم د خدای شکر دی جانان شته او تپوس مې د ارشد په نوم په کلي کې ونه کې تپوس مې د ارشد په نوم په کلي کې ونه کې ارشد نه پیژني درته به وایي چې نادان شته اور دې کړه را پورې په ځوانۍ لیونۍ وجنې مې مه راړه وسترګې لیونۍ لیونۍ وجنې مې مرتمه په خپلو نازولو لاسو وتړه مرتمه په خپلو نازولو لاسو وتړه
وخ زما جلات دے شن خالی لی ونی وجنی می وای نخستا دلاسو می دزان سر سنبالی خی نخستا دلاسو می دزان سر سنبالی خی دامی اساسا دا زندگی لی ونی وجنی می دادم انتیا اظهار جانان خلق سنگ کوی دالو یا خبره آسان خلق سنگ کوی او مونږ خو په ځان سیزو او مونږ په کلامده کوزان مونږ خو په ځان سیزو او مونږ په کلامده کوزان تیخ د دتود زه او د باران خلق سنگ کوی مونږ خو په ځان سیزو او مونږ په کلامده کوزان تیخ د دتود زه او د باران خلق سنگ کوی هر لپس کې سوال لري د هیڅ هم جواب نه لري هر لپس کې سوال لري د هیڅ هم جواب نه لري نه پوهیږم زدکړه د مولانا خلق سنگ کوي هر لپس کې سوال لري د هیڅ هم جواب نه لري نه پوهیږم زدکړه د مولانا خلق سنگ کوي مونږ سره خو هیڅ نه ویرشه ده مونږ سره خو هیڅ نه وی د څه ویلو هیڅ نه وی دا دومره خبرې او د ځانه خلق سنگ کوي نه پوه مونږ سره خو هیڅ نه وی د څه ویلو هیڅ نه وی دا دومره خبرې او د ځانه خلق سنگ کوي اخیری شعر داسې دی چې مال خو جنت هم خدای هسې په سوال نه راکوي مال خو جنت هم خدای هسې په سوال نه راکوي بیا د خپل ارمان تمه د خانه خلق سنگ کوي یاره ستا په دې را سره ورانه وه مینه مې د ژوند سره روانه وه او ډېر زړونه په یو زړه کې ساتل څه وو ډېر زړونه په یو زړه کې ساتل څه وو ښکلو ته اسانه مونږ ته ګرانه وه او ډېر زړونه په یو زړه کې ساتل څه وو ښکلو ته اسانه مونږ ته ګرانه وه او خورم په تصور او په فراق قسم خورم په تصور او په فراق قسم شپه ورځ مې دواړه سرګردانه وه او ژوند به مې په هر قدم بیللی وو ژوند به مې په هر قدم بیللی وو ماته خو د خپلې مور دعا نه وه قدرمنو کتونکو د ملکن ټي وي د سوري لاندې د شیرو ټولګې نننی پروګرام تاسو کتو هیله لرم چې خوښ شوی به مې د بل پروګرام پورې خپل کوربه صابر اجازې ته اجازه ورکړئ د الله په امان